چی میلم پر لامکان دی نازا ولی حاشمی نبی سلطان دی اسمان و تجی میلم پر لامکان دی نازا ولی حاشمی نبی سلطان دی نازا ولی حاشمی نبی سلطان دی وعالم انسانیت لر رهبار و تولید انس جلد پیغمبار انبیاء و کی معلوم بلند شان دی نازا ولی حاشمی نبی سلطان دی اسمان و تزیل المبر لا مکان دی نازا ولی حاشمی نبی سلطان. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استاثروخيا أو خوشالي د پاک ربنا غوارم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پرتان ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع د زړه ساتنه او د زړه پالنه. قدرمنو اوریدونکو، ډیر داسې ښایسته اعمال شته چې د هغو په واسطه او د هغو په وسیله منګ او تاسو د خپلو زړونو ساتنه او پالنه کولی شو. په هغو نیکو اعمالو او ښایسته کارونو کې یو اخلاص دی. څوک چې اخلاص ولري، څوک چې صداقت ولري، کارونه د الله رب العزت د رضا لپاره وسی، هغه د خپل د زړه ساتنه او پالنه کړي. هغه کسان چې نوی د دین او دینداری مسئولیت په غاړه اخیستی، هغوی ښایي د اخلاص په معنا سم پوه نه شي. خو د اخلاص په اړه خبرې د هغه چا لپاره ډیرې ګټورې دي چې د الله په عبادت کې وخت تیر کړی وي. د هغه چا لپاره ډیرې ګټورې دي چې د الله رب العزت سره رابطه ولري او د رب العزت د عبادت خوند یې څکلی وي، د الله په لور روان وي او له شیطان سره په جګړه کې وي. دې لپاره د اخلاص خبرې ډېرې مهمې دي. اخلاص څه ته وایي؟ په ژوند کې له هرې خبرې، کړنې او ژوند څخه یوازې او یوازې د الله رضا او خوښي ترلاسه کول، دې ته اخلاص وایي. نو که تاسو عبادت کوئ قدرمنو اوریدونکو، ستاسو هدف باید یوازې د الله رضا وي. یا د دین کم بل کار کوئ، د دعوت او د بلنې کار کوئ، ستاسو هدف باید یوازې د الله رب العزت رضا وي، تر څو ستاسو د زړونو پالنه او ستاسو د زړونو ساتنه وشي. الله رب العزت په خپل کلام کې د اخلاص په اړه فرمایي: وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین. الله رب العزت فرمایي: او هغو ته پرته له دې بل هیڅ حکم ورکړی شوی نه و چې د الله بندگی وکړي، خپل دین د هغه لپاره خالص ګرځولو سره خپل لار او لوری وبولي. یعنی تاسو ته امر شوی چې تاسو په اخلاص او یکتا پرستی سره د هغه خدای عبادت وکړئ چې هغه د دین خاوند دی. همدارنګه الله رب العزت په سورة زمر کې فرمایي: قل انی امر ان اعبد الله مخلصا له الدین. ای پیغمبره، دوی ته ووایه ما ته امر شوی دی چې د الله لپاره د دین په خالصولو سره د هغه بندگی وکړم. همدارنګه الله رب العزت فرمایي: انا انزلنا الیک الکتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدین. الله لله دین الخالص. ای محمده، موږ دغه کتاب تا ته په حق نازل کړی دی،
لدی کبله ته د هماغه الله بندگی وکړه د هماغه لپاره د دین په خالصولو سره. خبردار، خالص دین د الله حق دی، د بل چا حق نه دی. د قرآن کریم دغې سپېڅلي او سرګندې وینا ته ځیر شي. که خالص دین او مخلصانه عبادت د خدای لپاره نه وي، نو در چا لپاره وي؟ الله فرمایي الله لله دین الخالص. خود خپلو پیغمبرانو په ثنا او ستاینه کې د الله رب العزت دغې وینا ته ځیر شئ چې الله فرمایي انا اخلصناهم بخالصه الذکر الدار. موږ هغوی د یو خالص صفت پر اساس غوره کړي وو، او هغه د آخرت یاد و. کله چې الله رب العزت له فحشا څخه د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام کیسه بیانوي، نو هلته په څرګنده توګه ښکاري چې له فحشا څخه د یوسف علیه السلام د خلاصون یوازینی لامل د هغه اخلاص او پاکي ده. الله رب العزت فرمایي ولقد همت به وهم بها لولا ان رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء انه من عبادنا المخلصين. الله رب العزت فرمایي هغه ښځه د هغه خوا ته ورمخکې شوه، او یوسف علیه الصلاة والسلام به هم د هغې لورې ته ورمخکې شوی وای که د خپل رب برهان نه وای لیدلی. داسې وشول تر څو موږ له هغه نه بدی او بېحیایي لرې کړو. په حقیقت کې یوسف علیه الصلاة والسلام زموږ له غوره کړي شوو بندګانو څخه و. قدرمنو اوریدونکو، که یوسف علیه الصلاة والسلام مخلص نه وای، نو له فحشا څخه یې ځان نشو ژغورلی. ځکه یوسف علیه الصلاة والسلام مخلص و، او په خپل اخلاص سره د خپل زړه ساتنه او پالنه کړې وه، نو فحشا ته کله هم نه نږدې کېده. په دې توګه قدرمنو اوریدونکو، هغه ځوانان چې وایي شپه او ورځ له فتنو او ازمیښتونو سره لاس او ګریوان دي، شپه او ورځ له داسې کسانو سره مخ کیږي چې د فحشا او منکراتو ته اړباسي او بل آخره په یو ناوړه او نامناسب ځای کې په دنده بوخت وي، هغوی باید له یوسف علیه الصلاة والسلام نه زده کړه وکړي. موږ دغه کسانو ته سپارښتنه کوو چې د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام نه دې زده کړي، او خپل زړونه دې صرف د خدای لپاره پاک کړي، د خدای لپاره دې ژوند وکړي. که دا کار وکړه، نو له شک پرته چې الله به یې هماغسې وژغوري لکه چې یوسف علیه الصلاة والسلام الله ژغورلی و. یوسف علیه السلام د الله په عبادت سره، د الله په طاعت سره، او په هغو کې په اخلاص سره د خپل زړه ساتنه او پالنه کړې وه، نو الله د فحشا نه وساته. الله رب العزت فرمایی كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء انه من عبادنا المخلصين. داسې وشول چې موږ له هغه نه بدی او بېحیایي لرې کړو. په حقیقت کې هغه زموږ له غوره کړې شوو بندګانو څخه و. راځئ قدرمنو اوریدونکو، ځوانانو ورونو او خویندو، چې د خپلو زړونو پالنه او ساتنه د الله په عبادت او په اخلاص سره وکړو، ترڅو الله رب العزت زموږ په اخلاص سره موږ د منکراتو، د فجایعو او د فسادونو نه وژغوري. حضرت موسی علیه الصلاة والسلام هم د اخلاص په مټو وکړی شول چې خدای ته نږدې شي او لومړی مقام خپل کړي. الله رب العزت په اړه فرمایي واذکر فی الکتاب موسی انه کان مخلصا وکان رسولا نبیا. او په دې کتاب کې د موسی علیه السلام یادونه وکړه، یعنی په قرآن کې د موسی علیه السلام یادونه وکړه، هغه د خدای یو غوره کړی شوی شخص او پیغمبر و. ډیره حیرانوونکې خبره خدا ده چې ابلیس د الله تعالی له مخلصو بندگانو پرته په ټولو انسانانو کې نفوذ لري. ابلیس او شیطان هیڅکله نشي کولی چې د الله مخلصو بندگانو ته نږدې شي. شیطان چې څه زړه وغواړي له موږ سره یې کوي، خو په موږ کې یوازې له هغو خلکو سره کولی شي چې هغه الله ته مخلص نه وي.
هغه بندگان چې الله ته مخلص دي شیطان ورنږدې کیدلی هم نشي. تاسو ګورئ الله رب العزت په سورة الصعد کې فرمایي، قال ربي فانظرني الى يوم يبعثون خانك من المنظرين الى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لاغوينهم اجمعين الا عبادك منهم المخلصين. کله چې الله رب العزت شیطان له جنت وویسته نو هغه ویل، ای زما پروردګاره چې دا خبره ده نو بیا ما ته تر هغه وخته پورې مهلت راکړه چې دوی دویم ځل لپاره ته ژوندي کوي، تر هغه وخته پورې ما ته مهلت راکړه. الله وفرمایل ښه ده، تا ته تر هغې ورځې پورې مهلت دی چې د هغې نیټه ما ته معلومه ده. شیطان وویل، ستا پر عزت قسم زه به هغوی ټول ګمراه کړم پرته ستا له هغو بندګانو څخه چې تا هغوی د دوی له جملې څخه غوره کړي دي چې هغه مخلصین دي. ابلیس پخپله اعتراف کوي، ابلیس پخپله اقرار کوي چې له یوې ډلې پرته به ټولو خلکو ته دوکه ورکوي، او هغه ډله چې دوکه نشي ورکولی هغه مخلص بندگان دي. نو له خپل رب سره د هر بنده د اخلاص په اندازه به شیطان له بنده نه لرې وي، د اخلاص په اندازه به د بنده له وسوسې او اندېښنو څخه عاجز او ناتوانه وي. که موږ تاسو اخلاص وکړو، د خپلو زړونو پالنه او ساتنه په عبادت او په اخلاص سره وکړو، شیطان به موږ نه لرې شي، الله ته به نږدې شو. هر څومره چې یو بنده خپل خدای ته نږدې کیږي، شیطان ترې لرې کیږي. هر څومره چې بنده له خپل خدای سره اخلاص کوي، په هماغه اندازه شیطان له بیلاری کولو څخه ناتوانه کیږي. ځکه له الله سره د نږدېوالي او اخلاص په صورت کې شیطان دا جرأت نشي کولی چې سړی ته نږدې شي. همداراز قدرمنو اوریدونکو، د هیڅ منافق توبه تر هغه وخته پورې نه صحیح کیږي چې په خپله توبه کې اخلاص ونه کړي. الله رب العزت فرمایي، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا الى الذين تابوا واصلحوا واعتصموا بالله واخلصوا دينهم لله فاولئك مع المؤمنين. باور ولرئ چې منافقان به د دوزخ تر ټولو لاندینۍ طبقې ته لاړ شي، او ته به هیڅوک د هغوی مرستندوی نه مومې. البته له هغو څخه چې کوم کسان توبه وباسي او خپل کړه وړه سم کړي او د الله د هدایت لمن ونیسي او خپل دین د الله لپاره خالص وګرځوي، داسې خلک له مؤمنانو سره دي. بنده به هغه وخت د مؤمنانو په قطار کې درېږي چې خپل دین یوازې د الله لپاره خاص کړي، چې خپل دین او عبادت د الله لپاره خاص نه کړي، هغه د مؤمنانو په قطار کې نشي درېدلی. همداشان قدرمنو اوریدونکو، کله چې انسان حج او عمره کوي نو نیم مناسک په لبیک اویلو سره ادا کوي، ځکه هغوی په دې کلمو سره چې لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک، په دې کلمو باندې د خپل اخلاص بیانوي. د حج او عمرې یو تر ټولو ستر هدف له الله رب العزت سره اخلاص کول دي. نو راځئ چې په خپلو عملونو کې اخلاص ته ځای ورکړو، تر څو د خپلو زړونو ساتنه او پالنه وکړی شو، او زموږ رب زموږ نه راضي شي، او د نورو منکراتو او فجایو نه موږ وژغوري. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، نور به م واورو خو د یوې دمې نه وروسته. اسمان و تزل المطر لا مكان دي نازا و لئها شمشن بسلطان دي نازا و لئها شمشن بسلطان دي رب ستاي ليت ياسر و قطعها قدر من د مخلوقات د مولا. اسمان و تزمیل مبر لا مکان
نازول ای هاشمی نبی سلطان دی اسمان معتدل المطر لا مکان دی نازول ای هاشمی نبی سلطان دی نازول ای هاشمی نبی سلطان دی وعالم انسانیت لر رهبار وطولی دا انس جز پیغمبار انبیاء وکی معلوم بلند شادی نازا ولی هاشمی نبی سلطان دی اسمان و تزل المبر لا مکان دی نازا ولی هاشمی نبی سلطان قدر منو اوریدون کو بیا هم زمان سلامونا او نیکی هیلی اومانی د قرآن کریم تر ټولو ستر سورات چې د قرآن کریم له ثلث او دریم حصې سره برابر دی د اخلاص په نامه یادیږي. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. دې سورت ته ځکه د اخلاص سورت وایي چې په دې سورت کې د اخلاص ډیر ستر مفهوم پروت دی. که څوک د دغه سورات په پوره مفهوم باندې ځان وپوهوي نو له هغه نه به مخلص انسان جوړ شي. موږ او تاسو چې وایو الله احد نو د خپل ژوند ټولې چارې مخې او نیتونه یوازې د یو خدای لپاره ترسره کوو. نو کله چې الله الصمد وایو نو صمد هغه یګانه ذات دی چې د سختیو او ستونزو پر وخت ورته پناه وړل کیږي او موږ هم دغه ذات ته پناه وړو. نو که د چا په زړه کې د قل هو الله احد مفهوم کیناست نو هغه به مخلص انسان وي. له همدې امله ورته د اخلاص سورت وایي چې د قرآن کریم له یو په درېیمې برخې سره برابر او تر ټولو عظیم سورت دی. تاسو به لیدلي چې مؤمنان نورو ته د ډوډۍ په ورکولو کې څه وایي. الله فرمایي ویطعمون الطعام على حبه مسکینا ویتیما واسیرا. او د الله په مینه کې مسکین او یتیم او بندی ته خواړه ورکوي. او بیا ورته دا وایي چې انما نطعمکم لوجه الله لا نرید منکم جزاء ولا شکورا انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا. موږ تاسو ته یوازې د الله په خاطر خواړه درکوو. موږ له تاسو څخه نه کومه بدله غواړو او نه هم شکریه. له موږ سره خو له خپل رب څخه د هغې ورځې د عذاب ویره ده چې د سخت کړاو ډیره اوږده ورځ به وي. نو ای ورونو راځئ اخلاص وکړئ، عملونه هم د الله لپاره وکړئ چې د خپلو زړونو پالنه او ساتنه وکړی شو. یو تن نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته راغی او ویې ویلې یا رسول الله، د هغه چا په اړه څه نظر لري چې جنگ ته ولاړ شي او هلته د میړانې او نرولی په نوم د مشهوره کېدو لپاره هڅې وکړي، یعنې د نوم لپاره وجنګیږي؟ نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل هغه ته به هیڅ ګټه هم ونه رسي. کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ځواب ورک نو هغه سړی بیا وویل یا رسول الله، زما په اړه د نظر څه دی؟ که زه جنگ ته ولاړ شم هم جهاد وکړم او هم نوم وګټم. محمد رسول الله وفرمایل هیڅ ګټه به درته ونه کړي او هیڅ اجر به در ونه رسیږي. بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل ان الله لا یقبل من العمل الا ما کان له خالصا و ابتغی به وجهه. الله یوازې هغه کارونه قبلوي چې خالص هغه لروي او د هغه د رضایت لپاره وي. همدارنګه الله فرمایي فمن کان یرجو لقاء ربه فلیعمل عملا صالح ولا یشرک بعبادت ربه احدا. نو څوک چې له خپل پروردګار سره د یو ځای کېدو په هیله وي هغه ته پکار ده چې ښه عمل وکړي او په بندګي کې له خپل رب سره بل څوک شریک نه کړي. د عملونو قبلیدل دوه شرطونه لري. دغه دوه شرطونه چې په هر عمل کې پوره کړي نو د عمل د قبلیدلو چانس ورباندې پوره کیږي. اول دا چې کار باید سم کار وي،
د کار د سموالي نه مقصد دا دی چې د محمد رسول الله د سنتو سره برابر وي، فلیعمل عملا صالحا. دویم دا چې اخلاص باید پکې وي. الله وی ولا یشرک بعبادت ربه احدا، یعنی د خپل رب په عبادت کې هیڅوک شریک نه کړي. بیا امید شته چې الله رب العزت د دې عمل په خپل دربار کې قبول کړي. نو تاسو ته وایم قدرمنو اوریدونکو، که مونځ کوئ، زکات ورکوئ، حج کوئ، جهاد کوئ، یا نور نیک عملونه کوئ، د ستاسو یوازینی هدف دې د الله رب العزت رضا وي، چې د زړونو پالنه او ساتنه وشي. او در رب په عبادت کې څوک مه شریکوئ، نه پیر، نه ولی، نه قبر او نه زیارت. امید ده چې الله ربالعزت ستاسو عبادت قبول کړي. اخلاص د الله او بنده ترمنځ یو راز دی چې له الله ربالعزت پرته نور څوک نه پرې پوهیږي. او له همدې لارې موږ په خپلو منځونو کې سیالي کوو، څوک څه پوهیږي. هغه څوک چې تاسو ته دا خپرونې وړاندې کوي، هغه ته تر ټولو لږ ثواب په برخه شي، ځکه چې اخلاص به یې کم وي. او یو بل څوک چې دغه خپرونې ډیر په مینې او په اخلاص سره اوري، او د اوریدلو په مهال داسې دعا وکړي چې ای زما پروردګاره، د دې خپرونو په اوریدلو کې زما یوازینی هدف ستا رضا ده او ترې یاد کړم، نو دی کس ته به الله ربالعزت تر ټولو ډیر ثواب ورکوي. الله ربالعزت به یې نیکي وسوه او د هغو څو برابرو ته ورسوي، ان تر دې چې پرښتې به د اجر او ثواب لیکلو لپاره حد نشي ټاکلی. دغه وخت الله ربالعزت چې څنګه وغواړي هغسې د خپل بنده د اخلاص اجر او ثواب ورکوي. نو راځئ قدرمنو اوریدونکو، خپل رب ته د تزرو او د عاجزي لاسونه لپکړئ، او خپل رب نه په خپلو عملونو کې اخلاص وغواړئ، صداقت وغواړئ. والله چې په کوم عمل کې اخلاص وي هغه عمل الله ربالعزت قبلوي. په کوم کار کې چې اخلاص وي هغه کار الله ربالعزت ترسره کوي، چې هر کار وي. په کومې وینا کې چې اخلاص وي هغه تاثیر لري. په کومې وینا کې چې اخلاص وي هغه قابل د قبول وي. په کومې وینا کې چې صداقت وي د هغه اوریدونکی په خپل ژوند کې هغه عملی کوي. نو یا الله دا څه چې وایو د خپل رضا د پاره یې وګرځوئ. الله غیر د ستا د رضا نه بل هدف نه لرم، غیر ستا د رضا نه بل هدف نه لرم، نه که بل مقصد لرم. یوازینی هدف زما د ستا رضا، او هغه مسؤلیت چې زما په اوږو دی د هغو ادا کول غواړم. نو راځئ اخلاص وکړئ چې د خپلو د زړونو ساتنه په اخلاص سره، او د خپلو زړونو پالنه په اخلاص سره وکړو. د الله نه ځان ته، تاسو ته، او ټولو مسلمانانو ته د اخلاص او د نیکو عملونو غوښتنه کوم. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، خات، بریالي او کامیاب اوسئ. نازولی هاشمی نبی سلطان دی، اسمان و تزل المطر لا مکان دی. نازولی هاشمی نبی سلطان دی، نازولی هاشمی نبی سلطان دی. وعالم انسانت لر رهبارا، وتولید انس جلد پیغمبارا. انبیاء وکی معلوم بلن نشاندی، نازو لیها شمین بسلطاندی. اسمان و تزم المبر لا مکان دی، نازو لیها شمین بسلطان دی، نازو لیها شمین بسلطان دی. رب ستای لی پیاسر و پتوها، قدر بند مخلوقات قد مولا.
رمستا إلي فياسر فطاها قدر من دمخ مخات دمولاي وبدر انقر واجرت اخكلاي نازا وليها شميم بسلطاني أسمان وتزم المطر لا مكان دي نازا وليها شميم بسلطان دي نازا وليها شميم بسلطان دي دا عرب أو عجب افتخار لي زليد ليلة كستور دا سماء دا عرب أو عجم افتخار زليد ليلة كستور دا سماء فتوح باكي اخدادر كليس القرآن دي نازا وليها شميم بسلطان دي نازا وليها شميم بسلطان دي أسمان وتزم المطر لا مكان دي نازا وليها شميم بسلطان دي نازا وليها شميم بسلطان دي دادي دويا وفقت دالا أزال الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يأن للذين أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم مشران ستاسو په حضور کې ما د قران کریم د یو آیات تلاوت پیش کړي د دې آیات د تلاوت سورستا د دې آیات د تلاوت متعلق فتیر جمعه کې مردا خبره کړې و چې الله تعالی دې آیات مبارکه کې د انسانانو سره د خوشو صفت غواړي او د انسانانو سره د خوشو د صفت غوښتنه کوي چې آیا هغه وخت لا نه دی راغلی چې د دې انسانانو په زړو کې د الله تعالی طرف ته خوشو پیدا سي او د دې انسانانو په زړو کې د قران کریم و طرف ته خوشو پیدا سي. تیره جمعه کې ما درته وویل د دې معنا دا چې دا وخت خو ډېر وختي راتلل پکار و، آیا تر اوسه پورې څنګه هغه وخت نه دی رارسېدلی چې د انسانانو په زړو کې د الله تعالی طرف ته او د الله تعالی د کلام طرف ته خشوع پیدا شي.
نو اللہ تعالیٰ دا قرآن کریم فدی آیات کی دا مسلمانانو سا پخپل و سرو کی دا خوشو صفت پیدا کول غواړي. زکر ما تیر جمعہ کی در تویل چی باز علماء لکل دی ان المؤمن لا یکون مؤمنا فی الحقیقت الا مع خشوع القلب. مومن چی درسو پوری پزڑکی دا خشوک صفت رانو ولی او مومن چی درسو پوری پزڑکی خشو فیدانو کی نو در اغی وقت پوری دا مومن پا حقیقی طریقہ سر مومن بلل کے دلائی نسی. مومن حقیقی مومن او مومن پا حق سر مومن التا مومن بلل کی جی چی دا غی پزڑکی دا اللہ تعالی طرف تا خشو راسی او دا غی پزڑکی دا اللہ تعالی دا کلام طرف تا خشو راسی. خشوع ستوائی خشوع او کیفیت ته چې کله د انسان په زړه کې راس نو د انسان په زړه کې خوف راسي او د انسان په زړه کې د الله تعالی محبت ځای پیدا کی. چې کله بیا یو انسان د الله تعالی د نافرمانۍ تصور او فکر کوي نو د الله تعالی د نافرمانۍ په خاطر باندې دا غسړی زړه د وهم او د بیر سریج دی او دا غی انسان زړه د الله تعالی په محبت کې پریشان او غمجن سی. نو چې کله دغه کیفیت د یو چا په زړه کې راسي نو د دې معنا دا ده چې د دې سړی په زړه کې د خوشو کیفیت راغلی دی او په کم زړه کې چې د خوشو کیفیت راسي نو بیا اغ اس مجال نه وي بیا هغه زړه کې دا طاقت نه وي بیا هغه زړه دا خبره برداشتولی نه سي چې دی د ګناه طرف ته قدم پورته کړي. لکه تیره جمعه کې ما درته وویل چې په فردات القرآن کې د خشوع معنا لیکلې ده الخشوع التضرع. خشوع دې ته وایي چې د انسان په زړه کې تضرع عاجزي راسي و اکثر ما یستعمل فی ما یوجد علی الجوارح او اکثریت استعمال د خشوع په هغه ځای کې راځي چې په زړه کې یو کیفیت راسي او د هغې اثر د انسان پر اندامو باندې ښکاره سي. نو چې په کم زړه کې خشوع رااله او د خشوع کیفیت رااله نو بیا به هغه لاسونه هم الله تعالی طرف ته متوجي بیا به هغه زړه هم د الله تعالی طرف ته متوجي بیا به هغه سترګې هم د الله تعالی طرف ته متوجي بیا به هغه پښې او قدمونه هم د الله تعالی طرف ته متوجي بلل کیږي. لکه ما درته وویل چې کله یو ځای اور بالي نو د هغې اثر د دود په شکل باندې انسانانو ته ورښکاره کیږي. چې کله په یو ځای کې درختې او باغ وي نو د هغې اثر د میوو په شکل باندې انسانانو ته معلومیږي. نو چې په کم زړه کې خوشو راله په کم زړه کې د خوشو کیفیت کښېناستی د هغې اثر پر اندامو باندې انسانانو ته ورښکاره کیږي. بیا هغه ژبه د الله تعالی نافرمانی کې نه استعمالیږي بیا هغه سترګې د الله تعالی نافرمانی کې نه مستعملیږي او بیا غلا سفشی دا اللہ تعالی دا نافرمانی سا زان را گرزی او دا اللہ دا نافرمانی سا فرحیز کی. نو چی پزڑی کی خوشو رالا دا خوشو اثر پر اندامو باندی رازی بیا دا غی انسان دا دسترگو سا دا اللہ تعالی دا خوف او دا بیری سا وش کی رازی او بیا جی کلا اللہ تعالی ناراض اسی دا اللہ تعالی پا محبت کی اغزا اغسترگ پریشان دا اغا بدن پریشان دے دا اللہ تعالی پا محبت کی بیا دا اغسترگی سا دا محبت وشکرازی او جی کم استرگ دا اللہ تعالی دا خوف خاطر بانی وشکا تو کی او یا کم استرگ دا اللہ تعالی پا محبت کی وشکی تو کی نا پر اغسترگ بانی اللہ تعالی دا جہنم ور حرام گرزی. لا یلج النار من بقا من خشیت اللہ. اللہ تعالی جہنم تا اغسترگ نہ داخلی چی کم استرگی دا اللہ تعالی دا خشیت او دا بیر سا جڑا کری. تیرے جمعہ کی مادر تویل چی دسترگی سا وش کی راتلل دا دی دا پارا دیر مختلف اسباب دی او دا دی دا پارا دیر مختلف علتون دی او دا دی دا پارا دیر مختلف طریقی و لاری دی. کله کله چې د سترګې سوش کې راځي د هغې سبب پر انسان باندې د مصیبت راتللی. مشر انسان دی کشر انسان دی د انسان فطرت و طبیعت دا شان دی
چې کله پر یو انسان باندې غم راسی، پریشانی راسی، مصیبت راسی، نو طبعاً د انسان د سترګو سوش کې راځي، نو دا هم د وشکې تویولو یو لارې، یو سبب، یو طریقه ای. او کله کله وشک راځي د سترګو سا، دا هغې علت و سبب دایی چې هغې په دې خاطر د سترګو سا راځي چې د انسان سا د خپل محبوب او د خپل ګران او د خپل خوږ دوست او قریب جدایی راسی. نو د محبوب په فراق او جدایی کې هم کله کله سترګې اوښکې تویوي، دا هم د سترګې د اوښکې تویولو دپاره یو سبب او علت دی. لکه ما درته ویلي، حضرت یعقوب علیه الصلات وسلام د خپل بچي په فراق دومره زیاته زمانه ژړا وکړله، دومره زیاتې اوښکې توکې چې قرآن کریم وایي اخر یې د سترګو تور ختم سو او سترګې ړندې شو. یا پیغمبر علیه الصلات وسلام د خپل بچی ابراهیم متعلق د سترګو سا اوښکې تویولې، او دا جمله به استعمالوله چې القلب تحزن القلب یحزن والعین تدمع، زړه مې غم کوي، سترګې مې اوښکې تویوي. و انا بفراقک یا ابراهیم لمحزونون، ای ابراهیم موږ ستا په فراق نن ډېر زیات غمجن یو. یا چې کله پیغمبر علیه الصلات وسلام د دنیا سا رخصت سو، نو د پیغمبر علیه الصلات وسلام په فراق او جدایی کې صحابه کرامو ډېره زیاته ژړا کوله. نو د سترګو سا د اوښکو راتللو او د سترګو سا د ژړا کېدلو یو سبب و علت دا هم کېدای سي چې د انسان سا د خپل دوست او د محبوب فراق او جدایی راسي. علماو لیکلي دي چې دریم نمبر باندې کله کله د سترګې سا اوښکه راځي، هغه په دې وجه باندې چې کله یو بنده د قرآن کریم پر تلاوت باندې کښېني، نو د قرآن کریم د تلاوت په خاطر، د قرآن کریم د محبت په خاطر، د قرآن کریم د عشق په خاطر باندې د دې سترګو سا اوښکې راځي. لکه حدیث شریف کې هم راځي چې کله یو بنده د قرآن کریم تلاوت کوي او د قرآن کریم د تلاوت سره د هغې د سترګو سا اوښکې راتویږي، نو د دې اوښکو راتویدو په خاطر باندې الله تعالی دې بنده له جنت واجبوي. الله تعالی د ده په حق جنت واجب ګرځي چې د قرآن کریم د محبت په خاطر، د قرآن کریم د عشق په خاطر، د قرآن کریم د تلاوت سره د سړي د سترګو سا اوښکې تویږي. ځکه حضرت ابوبکر رضی الله عنه به وایي چې کله تاسو د قرآن کریم تلاوت کوئ نو تاسو ژړا کوئ، لیکن که تاسو له ژړا نه درځي و ان لم تبکو فتباکو، که ژړا نه درځي بیا د الله تعالی دربار ته د ژړا شکل جوړوئ. چې کله پر داسې آیات باندې رالی چې هغې کې د الله تعالی د عذابو تذکره ده، او داسې آیات باندې رالی چې هغې کې د الله تعالی د محبت تذکره ده، نو د الله تعالی په خوف کې، د الله تعالی په محبت کې ژړا کوئ. او که چیرې یو چا له ژړا نور ځي، نو کم سے کم د الله تعالی دربار ته، د الله حضور ته د ژړا شکل جوړوي. او الله تعالی هغه مهربان ذات دی چې د انسان سره د ژړا شکل په حقیقي ژړا باندې قبلوي. چې کله د ژړا شکل د الله دربار کې جوړ سي، الله تعالی هغه اجر او مزدوري ورکوي او هغه انعامات ول ورکوي چې کم سړی حقیقي ژړا کوي. امام غزالی رحمه الله زموږ د سلف حالات لیکلي دي چې زموږ سلفو کې چې به کله د قرآن کریم تلاوت کوئ د هغې به کم حالت. فکثیر منهم من صعق، ډېر انسانان داسې وو چې د قرآن کریم تلاوت به کوئ نو د قرآن کریم د تلاوت سره به بی اختیار شورېدی. لکه کم بچان چې د قرآن کریم حفظ کوي او د قرآن کریم تلاوت په کثرت باندې کوي، نو د هغې په اختیار کې نه وي، بی اختیار ورسره شوري. ومنهم من بکا، امام غزالی رحمه الله وایي ډېر انسانان بیا زموږ په سلفو کې داسې وو چې هغوی به د قرآن کریم د تلاوت سره ډېره زیاته ژړا کوله. ومنهم من غشا علیه، ډېر انسانان بیا داسې وو چې د قرآن کریم د تلاوت سره به پر هغوی باندې بېهوشي راتله، او داسې انسانان هم پیدا سو. ومنهم من مات فی غشیته، چې هغوی په دغه بېهوشي کې د دنیا سره رخصت سو او په دغه بېهوشي کې وفات هم سو. نو زموږ د سلفو مزاج بداو چې هغې به قرآن کریم په داسې عشق کې تلاوت کوئ، هغې به د قرآن کریم سره داسې مینه او محبت و چې د قرآن کریم د تلاوت په وخت کې به هغې بې خوده و،
او کله به د قران کریم د تلاوت په وخت کې د سترګو سره ژړا راتله، او کله به د قران کریم د تلاوت په وخت کې پرده باندې بیهوشي راتله، او ډېر انسانان داسې پیدا سو چې هغوی د بیهوشۍ په وخت کې د دنیا سره رخصت سول. حضرت صالح المری رحمه الله زبر د سلف په فسلسله کې ډېر لوی بزرگ دی. دیویزه د یو بزرگ کډلی لرالم، نو چې کله ورسره کښېناستم نو د هغې مخته د قرآن کریم آیات تلاوتوم. تتقلب وجوههم فی النار یقولون یا لیتنا اطعنا الله ورسوله، چې بعض انسانان به د قیامت په میدان کې داسې چې د هغې دا مخان به په جهنم کې یو طرف بل طرف ته را اوړي، او د هغې لویه تمنا به دا یا لیتنا اطعنا الله ورسوله، کاش په دنیا کې موږ د الله او د رسول اطاعت کړی وای. دا به په جهنم کې د دوی لویه تمنایی، دا به په جهنم کې د دوی لوی ارمانی، او دا به په جهنم کې د دوی د افسوس او د ارمان ویناوي. حضرت صالح المری رحمه الله وای چې کله زه د دې آیات تلاوت کوم نو هغه بزرگ باندې یو قسم ژړا راله، او د ژړا سره وروسته پر هغې باندې غشی او بیهوشي راله، او زه ناست یم چې کله هغه بزرگ د بیهوشۍ سره پورته سلو نو ما ته وایي صالح المری زما غم دې را دو چند کې، پر ما باندې تکلیف دی، پر ما باندې مصیبت دی، د قرآن کریم یو څه تلاوت راته وکړه. وای ما د قرآن کریم دا آیات و فسیح کې کلما ارادو ان یخرج منها غمن اعیدو فیها، چې کله جهنمیان په جهنم کې د ډېر تکلیف په خاطر باندې د جهنم سه منډې وي او د جهنم سه ځان خلاصوي نو الله تعالی وایي اعیدو فیها، موږ یې بېرته دې جهنم کې را ګرځو. ای چې کله ما دا ووایي نو هغوی د غشي په آخري کې د خپلې بیهوشۍ په آخري کې پر هغه ځای باندې زما په مخ کې زما په حضور کې هغوی خپله سا ورکړه او د دنیا سره رخصت سو. زموږ بزرگانو کې ډېر بزرگان داسې رالو چې هغې د قرآن کریم د تلاوت په وخت کې د دنیا سره رخصتېدل. نو وکثیر منهم من مات فی غشیته، ډېر خلک به داسې و چې په خپله بیهوشي کې به آخر د دنیا سره رخصتېدی. حضرت زراره بن اوفا رحمه الله متعلق راضی د قرآن کریم تلاوت کې د سار په لمانځه کې چې کله دې آیات راورسېدې فاذا نقر فی الناقور، چې کله د قیامت د فاره د اسرافیل علیہ الصلات والسلام شپیلی کی پوکی او د اسرافیل علیہ الصلات والسلام د شپیلی زمانہ راس، نو پرده باندې دومره هیبت وهم غشراله چې باغل مانځو کې گزار سلو او باغل مانځو کې در پایا پورې دل منز پای ته نو رسای په المانځو په دوران کې وفات سو. حضرت سلمان فارسی رحمه الله متعلق راضی چې گلا قران کریم دا آیات را لے ان جهنم لموعدهم اجمعین، جهنم د دې ټولو انسانانو د وعدې ځای دی، چې کوم خلق په دنیا کې د ګناه زمانه تیره کی، چې کوم خلق په دنیا کې د نافرمانۍ زندگی تیره کی، الله تعالی وایي د هغې ټولو د وعدې ځای جهنم دی چې هغې به جهنم ته را رسیږي. حضرت سلمان فارسی رحمه الله چې کله دا اوري نو هغې ژړا کوي، او د ژړا سره وروسته د خپل سر ټکوي، او د مدینې منورې د کوڅو سره د ځنګلو د غرو پر طرف باندې ګرځي، او درې ورځې مسلسل بیا په مدینه کې د هغې دید چانه وکړي چې حضرت سلمان فارسی رحمه الله رضی الله عنه په کوم طرف کې. نو مقصود مې دا دی چې امام غزالی رحمه الله وایي چې ډېر انسانان داسې وو چې پر هغې باندې به د قرآن کریم دا تلاوت په وخت کې یا ژړا راتله، یا به د بې خود شورېدو شکل راتلی، یا به بیهوشي راتله، او ډېر انسانان داسې وو چې د قرآن کریم د تلاوت په وخت کې هغوی خپل روح رخصتاوی، هغوی د دنیا سره رخصت اخیستی. صالح المری رحمه الله وایي چې زه رالم، زه زما دربار ته یو ورځ ابن سماک رحمه الله رالی، دا ټول زموږ اکابر او سلف دي. نو هغوی ما ته وایي چې د دې خپل د یارو د دې خپل وطن د بزرګانو لږ عجایبات خو را باندې ووینه. وایي ما در لاس ونیوی د یو بزرګ کوډلی له مې راواستی، هغه بزرګ د خپلې روزۍ دپاره چټایي ووی، او دا یې کار دی، دا یې کسب دی. وایي موږ چې یو ګړی ورسره کښېناستو، زه د هغې مخته د قرآن کریم د یو آیات تلاوت کوم، اذل اغلال فی اعناقهم، چې هغه ورځ به راسي چې د دې په غاړو کې به د جهنم توقونه وي.
چې کله د دې آیات تلاوت کوم نو هغه بزرګ باندې یو ګړی بې اوشي راله، او چې کله د بې اوشۍ کیفیت سو نو ما ابن سماک رحمه الله در لاس ونیوی، ما وی درزا، نو د هغه بزرګ د کوره راووتو، دی مې دغسې د بې اوشۍ په حالت کې پریښوی. د دویم بزرگ دربار له میرا واسطه، د دویم بزرگ ته چې کله د قران کریم د دې آیات تلاوت کو هغوی باندې هم بې اوشي راځي، او در دریم کور ته چې رالو نو هغوی باندې اجازت غواړو چې موږ درنه وځو. هغه وایي که ما د الله د ذکر سه په غفلت کې نه ګرځوئ خو راسئ. وایي چې کله موږ ورغلو ما د قرآن کریم د آیات ورته تلاوت کوي، ولیمن خاف مقام ربه جنتان، هغوی هم دغسې د بې هوشۍ په حالت کې موږ پریښوئ. نو حضرت صالح المری رحمه الله وایي چې اوو شپږو بزرګانو ته په دې ورځ موږ ورغلو، او چې د هر یو مخ ته مې د قرآن کریم د آیات تلاوت کوئ پر هغوی باندې غشي او بې هوشۍ راتله. پر اووم نمبر باندې د یو بوډا کوډلې لرالو، وایي چې کله ما اجازه وغوښتئ نو هغوی اجازت راکړې چې دروازې ته ورننوتو، نو ما وی خبردار سبا خو د یو چا دربار ته درېدل ستا. هغه بوډا راته وویل چې د چا دربار ته کم نصیبه د چا دربار ته درېدل ستا. ما ورته وویل یوم یقوم الناس لرب العالمین، هغه ورځ هم را روانه ده چې ټول انسانیت به رب العالمین دربار ته ولاړ. وایي چې کله ما دا خبره وکړه نو پر هغه بزرګ باندې یو قسم کیفیت راغلی چې د هغې د خولې تناو هغې سوس سو، او د هغې خوله وازه سو، او سترګې پټې شوې، او هغې دا خپله سا په زوره زوره باندې کښله، او نور د خبرو د دې وسو استعداد نه و. نو بیا هغه زنانه راووته، ما ته وایي چې دا خو تاسو داسې حال ته ورسوئ چې دا اوس د څه نفي نه دی، نه د چا سره اوس کلام کولای شي، نه د چا د سلام جواب ورکولای شي. نو حضرت صالح المری وایي په دا ورځ موږ د هغه بزرګ سره ووتو. وروسته چې موږ معلومات وکړې چې کوم شپږو کسانو ته ورغلي وو، نو درې کسان په هغه شپږو کې په دې خپله بې هوشي کې درې سره وفات شوي وو، او درې کسانو ته څه زمانه وروسته الله تعالی صحت و جوړوالی ورکړی وو. او هغه بوډا له چې موږ راغلي وو، نو هغې بوډا در درې ورځو پورې مسلسل د لمانځه کولو وسو استطاعت بیا نه درلود. نو قرآن کریم سره ژړا کول، د قرآن کریم تلاوت کول، او د قرآن کریم د تلاوت سره اوښکې تویول، دا د الله تعالی د عاشقانو، د قرآن کریم د محبانو، او د الله تعالی او د قرآن کریم د محبانو د عادت او شیوه وو چې هغوی به همیشه د قرآن کریم سره اوښکې تویولې. نو ځکه د قرآن کریم سره اوښکې تویول دا زموږ د سلفو خاصیت، چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مرضی وفات کې رالی نو د حجرې مبارکې سه حال راستی مسجد نبوي ته، او صحابه کرام ټوله په مسجد نبوي کې په انتظار باندې دي، او د مخستم د لمانځه وخت دی چې پیغمبر علیه السلام به لمانځه ته راځي. لیکن د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د بیمارۍ کیفیت ډیر زیات دی. یو ځل پر هغه باندې لږ بې هوشي راله، د کور انسانانو پر هغې باندې لږ روبت وکړي، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بیرته په هوش کې رالی. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابه ته وایي چې ورسه ابو بکر ته وایي چې زما پر ځای باندې مسجد نبوي کې لمونځ وکړه. حضرت عائشه مبارکه ورته وایي د الله رسوله، زه د ابو بکر لور یم، زه د ابو بکر د کور بچی یم، زه د ټوله انسانیت څخه زیات د ابو بکر په مزاج او په طبیعت باندې واقف او خبره یم. ورته ان ابا بکر اذا قام في مقامك لم يسمع الناس من البكاء. ابو بکر کچیر ستا پر ځای باندې ودریږي، نو د ابو بکر په مزاج کې داسې خوشو ده، دا ابو بکر په مزاج کې داسې عاجزی او تضرو ده چې هغې بیا د ژړا سره د قرآن کریم تلاوت په چا باندې نسي اورولی. نو ابو بکر ته حال مور کو چې ابو بکر دې زما پر ځای باندې لمونځ ورکي. نو ابو بکر که ستا پر ځای باندې ودرېد، هغوی به دومره ژړاو کې چې هغې د قرآن کریم یو لفظ به په ټولو مسجد نبوي کې بیا څوک نه واوري. نو صحابه کرامو د قرآن کریم د تلاوت سره په دې شکل باندې، د حضرت عمر رضی الله عنه متعلق راځي، حضرت عبدالله ابن سداد رضی الله عنه یو صحابي دی، هغې روایت را نقل کوي. د حضرت عمر رضی الله عنه عادت مبارک دا و چې هغې به سهار په لمانځه کې اکثره د سوره یوسف آیاتونه تلاوت کول،
او د سوره یوسف د تلاوتو سره به دومره زیاته ژړا کوله چې په دې ټوله سپو کې به د حضرت عمر رضی الله عنه ژړا اوریدل کېدله. حضرت عبدالله ابن شداد وایي چې زه یو ځل مانځه کې شریک یم، وهو یقرا، او دی د سوره یوسف د تلاوت او قرات، و انا فی آخر الصفوف، زه د ټولو صفو په آخر کې ولاړ یم، او دی چې کله دوم دې آیات باندې رالی، ان مشکو بسی و حزنی الی الله، چې زه د خپل شکایت او د خپل غم فیشیدل د الله تعالی دربار ته کوم، نو حضرت عبدالله ابن شداد وایي چې حضرت عمر رضی الله عنه داسې ژړا کوله چې په آخري صف کې ما د ده ژړا پوره پوره اورېدله، چې د آخري صفه پورې د ده د ژړا آواز رارسېدی. نو دا زموږ د سلسله په شیوه او عادت و چې هغوی به کله د قرآن کریم تلاوت کوئ، کله به یې د لمانځه په حالت کې کوئ، کله به یې د تلاوت په شکل باندې کوئ، کله به یې بغیر د لمانځه څه کوئ، نو هغوی به د قرآن کریم د تلاوتو سره ضرور د سترګو سوش کې راتلې، او هغوی به ژړا کوله، او هغوی به په ډېر شوق او په ډېر عشق و محبت کې د قرآن کریم تلاوت سرته رساوه. حضرت امام شافعی رحمه الله په باره کې راضي یو ځل د قرآن کریم دا یو آیات تلاوت کوي، هذا یوم لا ینطقون ولا یؤذن لهم فیعتذرون. د قیامت داسې ورځ دی انسانیت ته ګوري چې چاته د یوې کلمې د وینا اجازت نه وي، ولا یؤذن لهم فیعتذرون، او نه چاته دومره اذن او اجازت شته چې هغوی د الله تعالی دربار کې خپل عذر پیش کړي چې الله زما سره نافرمانی په دې وجه باندې وسوله. چې کله امام شافعی رحمه الله د قرآن کریم د دې آیات تلاوت کوي، د تلاوت سره دومره زیاته ژړا کوي چې پر هغې باندې غشي او بیهوشي راله، بیا د بیهوشۍ په شکل باندې خپل شاګردان د مسجد ته سباسي. د فضیل ابن عیاض، د حضرت عیاض رحمه الله بچی دی فضیل ابن عیاض، چې هغې ته هم الله تعالی ډېر زیات د خوشو کیفیت ورکړی و. همیشه چې به د قرآن کریم تلاوت کوئ، نو همیشه به د قرآن کریم د تلاوت سره پر ده باندې د بیهوشۍ کیفیت راتلی. د ټولې زندګۍ لویه تمنا دا وه چې کاشکې الله تعالی ماته دومره وس و طاقت راکړي چې یو ځل قرآن کریم تلاوت زه په داسې حال کې وکړم چې په مابین کې بیهوشه نه شوم، لیکن در مرګه پورې دا تمنا فره نه شوله. در فایه پورې قرآن کریم تلاوت داسې نه وکړي چې پر ده باندې بیهوشي نه وای راغلې. د تراوو په لمانځه کې ولاړ دی، یو قاری دا قرات دا قرآن کریم دا آیات تلاوت کی، یوم یقوم الناس لرب العالمین، اغه ورځ را روانه ده چې ټوله انسانیت به د خپل رب دربار ته دریږي. نو د تراوه په لمانځه کې پر هغې باندې بیهوشي راله، بیا یې د بیهوشۍ په کیفیت باندې د مسجد ته سباسي. حضرت عائشه مبارکه یو ځل ټوله شپه هغه د قرآن کریم په دې یو آیات کې، وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون، د الله تعالی د طرفه پر دې انسانیت باندې د قیامت په میدان کې داسې حالات راځي او داسې خبرې ورته ښکاره کیږي او داسې نعمتونه راځي او داسې عذابونه راځي، ما لم يكونوا يحتسبون، چې دې انسانیت په دنیا کې د هغې ام او تمه نه یې ساتلې، چې د دې انسانانو په دنیا کې په دماغ کې هغه نه یې او د دې په تصوراتو کې نه راغلی او دې د زړه په فکر او په سوچو کې دا خبره نه ښکاره شوې چې د الله تعالی په دربار کې به موږ د داسې نعمتو سره یا د الله تعالی دربار کې موږ د داسې عذابو سره مخامخ کیږو. نو د الله تعالی د طرفه به داسې حالات ورته راښکاره سي چې په دنیا کې د دې هغې ګمان نه یې کړی. نو چې کله دا آیات حضرت عائشه مبارکه تلاوت کوي، نو حضرت عائشه مبارکه ټوله شپه در سهاره پورې دغه یو آیات راګرځي، دغه یو آیات راګرځي. د امام شبلی رحمه الله متعلق په حالات کې لیکلي دي چې په تراو کې یو امام دا قرات وایي، لئن شئنا لنذهبن بالذی اوحینا الیک، اے پیغمبره که زموږ دا خوښه سي زموږ مشیت راسي، نو کم قرآن کریم چې تا ته نازل شوی دی هغې قرآن کریم به موږ ستاسو سپورته کو. تاسو د دې قرآن کریم قدر نه لرئ، تاسو د دې قرآن کریم په احکامو باندې عمل نه کوئ، او تاسو دې قرآن کریم ته خپلې غاړې نه ایږدئ، او تاسو زندگی دې قرآن کریم باندې نه تیروئ. نو الله تعالی وایي که زما مشیت سي دا قرآن کریم به ستاسو سه زبرته پورته کړم.
حضرت شبلی رحمه الله چې کله د قران کریم د دې آیات تلاوت اوري نو بیا په تراو کې بے هوشی او بیا د یو شی په شکل د مسجد ته سباس او زکات د جړای او قسم کیفیت داده او د جړای او شکل داده چې پر انسان باندې ووش کې د انسان ووش کې تویږي او پر انسان باندې بے هوشی راځي او انسان د جړا سره مخامخ کیږي هغه کله کله د قران کریم په تلاوت کې داسي او مادر ته چې امام غزالی رحمه الله زمر د سلف د حالات بیان کړی دي چې کله سړی د تیر سلف حالات وای چې هغه ته الله تعالی د قران کریم عجیب عشق و محبت ور کړو چې ظاهرا چې به کله د قران کریم الفاظ تلاوت کول نو همیشه به د جړاو د بے هوشۍ کیفیت ور باندې راتلی لیکن باطنن د قران کریم سره داسې محبت چې کله به پر قرآن کریم باندې یو عیب چا لگاوی یا به په قرآن کریم کې یو تحریف راتلی یا به د قرآن کریم په نقصان باندې چا خبره کوله نو بیا به بدل و جان د هغې مقابلې ته په داسې همت باندې حاضر چې بیا به نه د هغې سره د خپل ځان فرواوه نه به د خپل عیال فرواوه نه به د هغې سره د خپلې زندګۍ غم ورسره وه دا د سلفو هغې د قرآن کریم سره عقیدت او دا د سلفو د قرآن کریم سره محبت و چې د ظاهري الفاظو د تلاوت په وخت کې به د سترګو سه اوښکې راتلې او بې هوشي به ورباندې راتله او د ډیرو سلفو حالات داسې دي چې هغوی د قرآن کریم د تلاوت د بې هوشۍ په حالت کې د دنیا سره رخصتېدل هم لیکن زړه کې چې به کله قرآن کریم باندې یو مشکل راتلی او د قرآن کریم باندې به یو حرف او نقص راتلی نو بیا به بدل و جان د هغې مقابلې ته په ډېر همت او په ډېر عظیمت باندې حاضر و غالبا دویم کال د هجرت باندې چې د پیغمبر علیه الصلات وسلام د هجرت دویم کال نو دوهم دوه سوه کاله د پیغمبر علیه الصلات وسلام دوهم صدی د هجرت وه نو دوهمه صدی د هجرت کې د قرآن کریم متعلق د خلق القرآن مسله معتزله و پیش کله معتزله یو ډله وله چې هغې ته د بنو عباسی او حکمرانانو سرفرستي ور حاصله وله نو هغې د قرآن کریم متعلق یو مسله پیش کړه یو عقیده یې دې امت ته پیش کړه چې القرآن کلام الله مخلوق قرآن کریم د الله کلام دی لیکن دا مخلوق دی دا حادث دی لیکن د دې مقابل کې زموږ د اهل سنت والجماعت عقیده دا وه چې القرآن کلام الله غیر مخلوق دا د الله تعالی صفت دی او دا دائمی صفت دی دا ابدی صفت دی او دا قدیم صفت دی دا د الله تعالی په ذات پورې قائم صفت دی چې کله زموږ او د معتزله پر دې باندې د اهل سنت والجماعت د معتزله سره مقابله راله او دې کې د قرآن کریم متعلق او د قرآن کریم د حقانیت متعلق او د دې متعلق چې قرآن کریم دا ثابتول چې دا یقیني د الله تعالی کلام دی او دا د الله تعالی صفت قدیم دی لیکن یو طرف ته معتزله و ته د بنو عباسی او حکمرانانو سرفرستی حاصله وه نو د دې په مقابل کې چې څه علما د اهل سنت والجماعت رالو نو هغوی بعضی فټ سول او چا د خپله خوله پر له ونیوله او چا د خپلو ځان د بچاو په خاطر د خپل کور د بچاو په خاطر د خپلو بچانو د بچاو په خاطر باندې د معتزله او د حکمرانانو په مقابل کې څوک نه سوشکاره کېدی لیکن حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله هغې په ډېر همت او په ډېر عظیمت باندې د معتزله او مقابلې ته ودرېدی چونکې زړه کې د قرآن کریم عشق دی او د زړه کې د قرآن کریم سره مینه او محبت دی نو د قرآن کریم د حفاظت په خاطر باندې هغې خپل ځان وقف وباله میمون ابن اسبغ هغې د حضرت امام احمد بن حنبل شاګرد دی هغې یو قسم خوري هغه وایي زما په خدای قسم چې د امام احمد بن حنبل پر بدن باندې کومې دورې ولګېدې د قرآن کریم د حفاظت په خاطر باندې که هغه دورې د یو فیلو د یو هاتی پر بدن باندې لګېدلی وای له باغی غلبلې کړي وای لیکن امام احمد بن حنبل رحمه الله هغې په ډېر عزم او په ډېر همت او عظمت باندې هغې برداشت کړې د امام احمد بن حنبل رحمه الله پر دې بدن باندې داسې دورې ولګېدې
چې کم ځای باندې به دوره راله نو د غځای غوښه به ختم مړه سوله او چې درځو پورې به بیا په طبیبانو باندې په غچی باندې کاټ کړی نه وای بیا هغه غوښې ژوند نسو پیدا کولی. لیکن دا ټولې برداشت وې چونکه د قرآن کریم عشق و د قرآن کریم محبت و د قرآن کریم متعلق هغوی څه عقیده څه غلطه فیصله او څه غلطه عقیده هغوی د برداشت نه وله. امام احمد بن حنبل رحمه الله خپله واقعه لیکلې ده چې ډېر ځله زما د دې معتزله سره مناظره راله او هر ځل معتزله په مناظره کې شکست او ماتې خوري، لیکن چونکه د دې سره د حکومت زور او سرپرستی ده نو هر ځل پر ما باندې تشدد راځي او ډېر ځله زه په درو باندې وال کېږم او ډېر ځله ما ډېره زندگی په جیل کې تیریږ. یو ځل دی خپله واقعه لیکي چې د بغداد په باب البستان کې زه قید وم او شپږ میاشتې زما مسلسل په قید کې تیرې شوې. دې وخت کې د هغې عمر 15-18 کاله بوډا عمر دی او شپږ میاشتې زما په تنې تنهایی کې تیرې شوې. په دې شپږ میاشت کې ما د چا سره کلام نه وکړ او شپږ میاشتې مسلسلې زما په روژه کې تیرې شوې چې دا زما مکمله پروژه وه او په شپږ میاشتې کې مسلسل زما په لاسو پښو کې اتکړی وې. آخر یو ځل د معتزلو د طرفه فرمان راغلی چې د معتصم دربار لګېږ. معتصم ډېر لوی خلیفه و، د معتزلو سربرایي یې کوله او د بنو عباسیو خلیفه و. چې کله حال راغلی د معتصم دربار لګېږي او د معتصم په دربار کې به د امام احمد بن حنبل د امام احمد بن داود سره مناظره ای. احمد بن داود د معتزلو سربراه او قاضی و. حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله وایي چې په کوم ورځ مې د دې جیله سره باسي نه زما شپږ میاشتې زمانه په جیل کې تیره سوې ده او د روژو په شکل باندې تیره سوې ده او په اتکړیو په زولنو کې تیره سوې ده. نو زما په بدن کې ډېره کمزوري ده او ډېر نحافت دی. نو ماته چې کومه سوارلي راکول سوله چې تا به اوس د معتصم بالله در درباره پورې رسو، زه چې کله رالم نو هغې لاسو پښو کې زما اتکړۍ او زولنې دي چې ما هر څومره وس وکړې زه پر دې سورلي باندې سپرېدی نه سم او نه څوک ماته سهاره و کومک راکوي چې هغوی مې ورپورته کړي. دی وایي په دې کوشش کې درې ځله زه پر دې مځکه باندې ګزار شوم. چونکه چارو لاچار د معتصم دربار ته زما تګ و نو په دې خاطر څلورم ځل مې پر دې سپارلي باندې ځان تکیه کړې. وایي چې کله د معتصم دربار ته راوړل سولم نو په یو خونه کې قید واچول سوم. نو په هغه خونه کې توره تیاره ده او د شپې ما لاس وکړاوی چې زه یو دیوال پیدا کړم چې پر دیوال باندې د تیمم شکل جوړ کړم او د خپل تیمم وکړم او د خپل مانځه ادایونه وکړم. لیکن چې ما کله لاس وکړاوی نو په یو تال کې زه پر اوبو باندې پیش سوم. نو په هغې باندې مې د خپل وس مطابق چې څومره م وسو او دس مې وکړی د هغې سه وروسته مې لمونځ وکړ. چې کله سهار نو د معتصم دومره لوی دربار جوړ دی چې غالبا د ده په ټوله خلافت کې دا د ده لوی دربار و چې د خپل مملکت او د خپل حکومت شاوخوا اطراف انسانان وزیران مشران کشران ټول حاضر کړي دي. وایي چې زه کله دربار ته رالم د معتصم هغه ظالمانه دربار دی. دربار په مابین کې جلادان ولاړ دي، د هغې په لاس کې توري دي او دوه کسان بیا سرونه پرې سوي دي، هغوی بدنونه په دې میدان کې پراته دي. د هغې سر یو ځای پروت دی، بدن یې بل ځای پروت دی، دا میدان ټول د هغو په وینو لړلی دی. نو زه چې کله په داسې شکل و کیفیت کې راوستلم نو اشاره راته وسو چې یو طرف ته کښېنه. وایي زه چې کښېناستم نو زما خوا کې یو احمد بن داود موجود دی چې د معتزله لوی قاضي و او زما د هغې سره مناظره وه، او دویم عبدالرحمن شافعی چې د امام شافعی رحمه الله شاګرد و. امام احمد بن حنبل وایي زه هم د امام شافعی رحمه الله شاګرد وم. نو هغې هم د معتزله و هم فکره انسان و، هغه هم دې دربار کې ناست دی. چې کله زه کښېناستم د یو ګړی څه وروسته ما د عبدالرحمن شافعی څخه پوښتنه وکړه. ما یې دوران درس کې دي د امام شافعی رحمه الله څخه د مسې متعلق څه اورېدلی دي. وایي احمد بن داود چې کله زما خبره واورېده هغه ډېر وخندل
مرول دی لیونی ته ګوره چې د چاو سر په دار کیږي او دی د هغې سمخ یار د خپلې فقه او د احکام پوښتنې کوي. تا ته اوس د فقه پوښتنه څه فایده کوي؟ تا ته خو اوس سر تا ته اوس سزا ورول کیږي او ستا سر په دې دربار کې په توره وال کیږي. ما د هغې د خبرې څه پروا نه وساتله. د هغه څه وروسته معتصم اعلان وکړ چې زما مخ ته راولی. امام احمد بن حنبل وایي زه په زنجرانو کې تړلی د معتصم مخ ته روان شو. وایي چې کله ودرېدم برول نږدې راولی نو معتصم ځان ته ډېر نږدې ودروله او ټوله دربار په انتظار دی چې اوس معتصم د امام احمد بن حنبل سره څه کوي. حضرت احمد امام احمد بن حنبل وایي د یو سات کې سکوت څخه وروسته برما ورته وویل چې خلیفه ایا ما ته د یو څه وینا کولو اجازت شته که نشته؟ و هغې راته وویل درته شته ووایه څه وایه. ما ورته وویل الله او رسول دې ټوله انسانیت ته د کوم شي پیغام پیش کړی دی؟ الله تعالی او د الله رسول دا ټوله انسانیت کومې خبرې ته رابولي؟ وایي ده راته وویل چې د لا اله الا الله محمد رسول الله کلمې ته رابولي. ما داسې شاخوا دربار کې وکتل مال په خدای قسم د دې ټولو انسانیانو څخه مخکې زه د دې کلمې اقرار او تصدیق کوم. بیا آخر ما پر څه باندې قتل یې؟ وایي دویم ځل مې دا ورته وویله چې ستا جد امجد او ستا لوړ نکاح حضرت عباس رضی الله عنه دی، ځکه دا د بنو عباسیو حکمرانانو. وایي ما ورته وویل چې حضرت عباس رضی الله عنه د وفد عبدالقیس متعلق څه روایت را نقل کړی دی چې کله د مدینې منورې سره د عبدالقیس وفد رالی او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره د مینا په دره کې ملاقات دی، نو هغه وفد د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره پوښتنه کوي مل ایمان، ایمان څه ته وایي؟ پیغمبر علیه السلام اول ورته وایي الله و رسوله اعلم، الله د الله رسول ډېر ښه په خبر دی. د هغې څه وروسته چې هغې خپله پوښتنه مقرروي نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته ایمان دی ته وایي ان تؤمن بالله و رسوله و اقام الصلاة و ایتاء الزکاة و صوم رمضان و حج البیت من استطاع الیه سبیلا. ایمان دی ته وایي چې پر الله و پر رسول به ایمان ساتي او روژه به نسې، لمونځ به کوې، حج به کوې، زکات به ورکوې. که چیرې دا ټولې خبرې ته پر ځای کړې نو ته مؤمن بلل کیږي. ما ورته وویل په خدای قسم در دې ټوله انسانیت څخه مخکې زه پر دې عقیده لرم، نو زه صاحب ایمان یم، ته به ما پر څه باندې قتل کوې؟ وایي هغې راته وویله چې چونکې زما پیشرو خلیفګانو ته ما ته رافریشی نو په دې خاطر باندې زه تا قتل کوم، ورنه که د هغو خبره نه وای بیا ما ستا سره څه تعرض نه و. وایي د هغې څه وروسته عبدالرحمن ابن اسحاق باندې مخ را وګرځاوئ، ورته ای سړی ما نه درته وویل چې دا ازمایش و فتنه ختمه کا؟ دا د امام احمد بن حنبل خبره وختي لا ختمه کا، دا در ما پورې مرا رسوه. ما ورته وویل الله اکبر، زما زندگی د مسلمانانو د فاره یو هدایت دی او ته ما ته وایې چې دا ازمایش و فتنه ده. حضرت امام احمد بن حنبل روایي چې د دې څخه وروسته زما او د احمد بن داود د قرآن کریم پر خلق و غیر خلق باندې خبره روانه شوه. دې سوال کې زه جواب کوم، زه سوال کوم دې جواب کوي. در مازیګره فورې مسلسل خبره روانه، در مازیګره فورې زه دوی په هیڅ شکل په دې قائله نه کړم. دویمه ورځ بیا دربار جوړ دی، معتصم ناست دی او په ټوله دربار کې در مازیګره پورې دی د قرآن کریم متعلق چې کومې ویناګانې کوي زه د هغې جواب ورکوم. درېمه ورځ مې دا عقیده سوه چې نن به څه کیږي، ځکه دا حال راورسېدی چې درېمه ورځ د حضرت امام احمد بن حنبل هغې د سزا ورځ ده. وایي چې کله زه رالم نو میمون ابن اسبغ د ده شاګرد دی، هغه وایي زه دې منظر کې حاضر یم او زه په دې مجلس کې حاضر یم. درېمه ورځ چې کله امام احمد بن حنبل رحمه الله د هغې خبره نه مني نو معتصم خپلو جلادانو ته امر کوي چې تاسو کوړې او درې ورباندې شروع کړئ. وایي چې کله امام احمد بن حنبل باندې اوله دوره لګیږي نو دی وایي بسم الله الرحمن الرحیم، او چې کله دویمه دوره لګیږي دی وایي لا حول ولا قوه الا بالله، او چې کله درېمه دوره لګیږي نو دی وایي لا یصیبنا الا ما کتب الله لنا، چې کومه فیصله الله زموږ متعلق کړي هغې به موږ ته راځي.
میمور ابن اسبغ وای چې کله درې سلور درې در دیر شو در سلور دیر شو پوری درې رسیږي نو د امام احمد بن حنبل رحمه الله د ده مبارک د ده فرتاګه واګه وشکېدله او فرتوګاشه وشکېده او ټوله منظر دی او ټوله محضر دی او ټوله دربار عام دی دیوی زور ته ګورم امام احمد بن حنبل رحمه الله د اسمان ته د خپل خوله پورته کله د هغې سه وروسته چې څومره زمانه بیا پر ده باندې دورې ولګېدې بیا یې هغه فرتوګاشو هغه واګه پر هغه ځای باندې ولاړه ده بیا نه وشورېدله وایي چې کله د درو ورځې تېرې شولې اومه ورځ زه پوښتنه ځین کوم چې احمد بن حنبله چې کومه ورځ باندې د درو په دوران کې ستا واګه وشلېدله نو تا چې اسمان ته وکتل تا څه ویل وایي ما دا دعا وکړله اللهم إني أسألك باسمك الذي ملأت به عرشك إن كنت تعلم أني على الصواب يا أني على الحق فلا تحتك لي السترة يا الله كتب دي باندي گوايا چه زفر حاكم نزما پرده دي خلق مخ كي مسيرا أو ما دي خلق مخ تا مرسوا كوا حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله چه چونکه دير زمانه زما پر وجه كي تيرا سوه وا او زما بدن دير نحيف و کمزور وو نو زما زړه کمزوري راکله آخر دې زړه دا فیصله راکله چې دا خو د مخمسی حالت دی او دا خو د استرار حالت دی او د مخمسی او د استرار په حالت کې سړی ته د کفر کلمه ویل جایز دی د خپل ځان د بچاو دپاره نو چې زړه مې ډېره کمزوري وکړه آخر په دې زړه کې دا فیصله راوګرځېدله چې یاره راسه د معتزله و خبره د یو ګړي دپاره ورسره ومنه چې د دې دروسه خلاص شي وای زما په دماغ کې دا فکر فرله ګرځي د مجمی سه یو سړی را وغورځېدی چې رالی په غوږ باندې را فریوتې مرا وی امام د مسلمانانو ته ما پیژنې ما وی زه تا نه پیژنم وایي راته وی چې زه د بغداد مشهور غل یم ما د دې بن عباس یو دوری خوړلې دي په خدای قسم در اوسه مې غلا نه ده پرېښې د خدای په خاطر زموږ قرآن دی چې که چیرې د بنو عباس یو د دروسه د بیرې په خاطر باندې د قرآن د حقانیت دلایل پرې نږدې او کمزوري ونه کې د امت به د تباهۍ سره مخامخ کې نو وایي د هغې سړي په وینا باندې زما زړه داسې سخت سلو زما دا عقیده وه که زه نن ورځ زما مرګ راځي زما هر څه راځي زه به د قرآن کریم د حقانیت د وعدې سه یوه سره نه پر شا کېږم بیا به په مجلس کې دا همیشه ول رحمه الله ابوالهیثم الله تعالی دې پر ابوالهیثم رحم وکړي هغې په ډېر نازک حالت کې زما دستګیري وکړه او زه زما کومه کې وکړه نو زموږ د اسلفو عادت و طریقه زموږ د سلف و عشق او محبت هغه د قرآن کریم سره په دې شکل چې ظاهرا د قرآن کریم الفاظ ویل او د هغې سره ژړا کول او د هغې سره اوښکې تویول او باطنن چې به کله پر قرآن کریم باندې یو حرف راتلی یو عیب به راتلی یو چا به د قرآن کریم متعلق غلطه نظریه و عقیده پیښوله بیا هغې په ډېر بې نظیر عظمت او استقامت او عظیمت سره د هغې مقابلې ته درېدل د امام ابو حنیفه رحمه الله د امام احمد بن حنبل رحمه الله چې کله جنازه رااله چې څومره د ده معاصرین دي د وخت علما دي هغې د ده په دې کارنامه باندې به قایل ولو د ده یو معاصر امام قطیبه لیکي هغه وایي که یو چا د امام احمد بن حنبل سره محبت ساتی د دې ادا په دې باندې پوسه چې دا سړی متبع سنت دی او دا سړی پر دینداری باندې قائم دی او که دویم عالم دا لیکي علامه زوردین دورقی رحمه الله لیکي هغې وایي که په دې پوه شوې چې یو چا د امام احمد بن حنبل رحمه الله متعلق غلطه خبره وکړه او سپکه نظریه یې پیش کړه په دې پوه شوې چې د دې سړي مسلمانۍ مشکوکه ده نه معلوم چې دا سړی په حقیقت کې مسلمان دی او که نه دی لیکن الله تعالی هغې ته دومره عظمت وله ورکوي چې کله د بغداد پر سړکونو باندې د ده جنازه تیریږي د بغداد په تاریخ کې د امام احمد بن حنبل رحمه الله د جنازې غوندې بله جنازه نه اوسوله د هغې شمار د انسانانو اتلکه انسانان د نارینه وو په شکل او شپېته زره زنانې دا په جنازه کې شریکې شوې او په کومه ورځ چې د بغداد پر سړکانو د امام احمد بن حنبل رحمه الله جنازه تیریږي شل زره غیر مسلم انسانان د ده د جنازې د لیدلو په خاطر په اسلام کې داخل شو
احمد ابن محمد الکندی هغه وایي چې ما په خوب کې ولیدی د مرګ څخه وروسته ما ورته وایي چې د مسلمانانو امام الله تعالی صدر سره وکړو وایي الله تعالی راته وویل چې احمد زما د کلام متعلق تا ته دورې درکول سوې دا هغې سله و بدله زما دربار کې دا ده چې زما د طرفه زما دیدار تا ته مباح دی که په هر وخت کې ستا زړه زما دیدار غواړي نو په ټولو جنتیانو کې ستا دپاره په هر ګړي کې زما دیدار مباح دی زما دیدار ته کولی شي. امام شافعی رحمه الله د امام احمد بن حنبل رحمه الله استاذ نو هغې یو ځل د امام احمد بن حنبل رحمه الله طرف ته حال ورواستوئ چې په کم کمیسه کې ته په درو باندې وویل شوې او هغې ستا د بدن په غړو په وینو باندې لړلی دی د خدای په خاطر هغه قمیص یو ځل در ما پورې راواستوه. چونکې هغه استاذ دی امام شافعی رحمه الله نو امام احمد بن حنبل رحمه الله هغه قمیص ورستوي. امام شافعی رحمه الله هغه قمیص مینځي او چې د هغې څه کمه خیره وینه تویږي او کمې اوبه راځي هغه ټولې چشي وایي په خدای قسم دا د علم نور دی او دا د علم رڼا ده. ملا علی قاری رحمه الله لیکلی دي چې 213 کاله وروسته د امام احمد بن حنبل د قبر و څنګ ته د یو بل چا قبر خیژي. نو دې وخت کې د امام احمد بن حنبل رحمه الله قبر لڅ چې کم خلک په هغه ځای کې موجود دي هغه ټول د امام احمد بن حنبل رحمه الله زیارت کوي او د ده دا جسه و جسد په دې خپل کفن کې په داسې شکل باندې پروت دی چې 213 کاله وروسته هم هغې ته یوه ذره تغیر نه دی رسېدلی. نو چې کم چا د قرآن کریم سره عشق د قرآن کریم سره محبت دي نو د قرآن کریم د عشق د محبت په خاطر باندې الله تعالی هغې انسانانو ته ډېرې لوړې درجې ورکوي. نو زموږ د سلفو به دا عادت و چې هغې به کله قرآن کریم وایي نو امام غزالی رحمه الله وایي چې کثیر منهم منصعق ډېر انسانان به داسې وو چې بې خوده به شورېدل او و منهم من بقا ډېر انسانان داسې وو چې هغې باندې به ژړا راتله و منهم من غ و کثیر منهم من غشا او ډېر خو په دې کې داسې وو چې د قرآن کریم د تلاوت په وخت کې به بېهوشه وو ومنهم من مات فی غشیته او ډیر انسانان داسې وو چې هغې د قرآن کریم د تلاوت په وخت کې د بیهوشۍ په دوران کې د دنیا سره رخصتېدل. حافظ ابن حجر رحمه الله هغې فتح الباری کې لیکلي دي ویستحب البکاء مع قراءة القرآن چې کم سړی د قرآن کریم تلاوت کوي نو د هغې سره مستحب عمل دا دی چې ژړا وکړي چې کله د خوف آیات رالی د الله تعالی د بیر او د هیبت په خاطر باندې ژړا کول او چې کله د الله تعالی د محبت آیات رالی د الله تعالی په عشق او محبت کې ژړا کول. او ما اوس مخکې د حضرت ابوبکر رضی الله عنه قول پیش کړي هغه وویل لم تبکو که ژړا نه درځي نو په تباه کو کم سے کم د ژړا شکل و الله ته جوړ کا الله تعالی د ژړا شکل د حقیقي ژړا په شکل باندې قبلوي. حافظ ابن حجر رحمه الله و طریق تحصیله ان يحذر الخوف والحزن د قرآن کریم د تلاوت په وخت کې مستحب عمل ژړا ده او د ژړا فایده کولو طریقه دا ده چې دا زړه د غم او د حزن سره ډکه او د بیرې سره ډکه او د بیرې په حالت کې د قرآن کریم تلاوت کوه. لیکن که ته زړه کې حزن راولې او غم راولې د هغې سره سره د قرآن کریم د تلاوت په وخت کې ژړا نه درځي. نو حافظ ابن حجر رحمه الله لیکلی دي فإنه من اعظم المصائب دا پر د انسان باندې د ټولو څخه لوی مصیبت دی. نن موږ لوی مصیبت دا بولو چې د سړي زوی وفات سي او سړی د مالي تاوانه سره مخامخ سي او پر سړي باندې بل مشکل راسي او پر سړي باندې بله پریشانی راسي دا موږ په دنیا کې ډېر لوی مصیبت د ځان دپاره بولو. لیکن حافظ ابن حجر رحمه الله وایي فإنه من اعظم المصائب د دنیا په مصیبتو کې در دې لوی مصیبت نسته چې سړی د قرآن کریم تلاوت کوي او په زړه کې حزن راولي په زړه کې خوف راولي او بیره او غم راولي لیکن د هغې باوجود د سړي د سترګو اوښکې نه راځي نو دا د دنیا د لوی مصیبتو څخه لوی مصیبت دی. نو ځکه الله تعالی دا انسانانو څخه خشوع غواړي
او خشوع هغه کیفیت ته ویل کیږي چې هغې په زړه کې راسي او د هغې کیفیت اثار د انسان پر اندامو پر بدن باندې ښکاره سي او بیا خاص کر د هغې کیفیت په خاطر باندې د انسان د سترګو څخه اوښکې راځي. نو ما در ته ویل د اوښکو ډېرې لارې دي، د اوښکو ډېر اسباب دي او د اوښکو ډېر علتونه دي. کله اوښکه د مصیبت په وجه باندې راځي او کله اوښکه د محبوب د فراق په خاطر باندې راځي او کله اوښکه د قرآن کریم د تلاوت په وجه باندې راځي او کله اوښکه د الله تعالی د خوف و خشیت متعلق راځي. د هغې دپاره یو څه تفصیل و وضاحت که چیرې زندگی ور روانه جمعه کې بې کوو. الله تعالی دې دا سو خبرې قبولې وګرځي.